پښپګم فروری مدني او سیاسي فعالانو په اسلام آباد کې د پریس کلب مخې ته د عدالت توې پریکړې په ضد احتجاج وکړو. د احتجاج تابعیت د ښځو د حقونو یو سازمان عورت مارچ کړی وه. د احتجاج ګډونوالو په خه عدالتي پریکړې نیوکې وکړې چې د عدت موده پوره کېدونه وړاندې نکاح کولو په تور یې د تحریک انصاف مشر او پخواني وزیر اعظم عمران خان او د هغه میرمن بشرا بیبي ته د قید سزا ورکړې ده. اوس فیصله مې کافی پرسنل باتیں ہوئی د عدالت په فیصله کې د شخصي ژوند په اړه هم خبرې شوې دي. د ماهوارې په اړه هم پکې ویلي شوې دي. بشرا بیبي چېرته تلله او چا سره لیدل. له دغه کې سخکاري چې پاکستان کې د سړو نظام دی او د عدالتونو ځینې فیصلې هم ناسمې دي. نام کا ایک جیتے جاگتا مثال ہے. عمران خان دا وخت په اډیالا زندان کې بندي دي او بشرا بیبي د هغه د بنګاله په کور کې نظر بند ده. خو دې اسلام آباد هائی کورټ ته درخواست ورکړې ده چې د کور نه د زندان ته ولېږدول شي. زمونږ غوښتنه ده چې د عدالت دغه فیصله دې ختمه کړی شي او سیاسي کیسونو ته دې د ښځو کش کول دې ودرول شي. عمران خان او بشرا بیبي ته په یاده مقدمه کې سینئر سول جج قدرت الله په 3 فروری 9 کاله د بند او 15 لکه روپۍ جرمانې سزا اورولې وه. د دوی خلاف مقدمه د بشرا بیبي پخوانی خوند خور منیکه کړې وه. عمران خان او د هغه د میرمن وکیلان وایي چې د یادې پریکړې خلاف په اسلام آباد هائی کورټ کې اپیل کوي. د همکار عمران یونس سره راشد خټک مشال ریډیو اسلام آباد.